او دا ولی دا پکې سقه راغو دا ولی دا پکې سقه راغو دا ولی دا پکې سقه راغو پختون پختون سره جنگیږي ولی دا ولی دا پکې سقه راغو پختون پختون سره جنگیږي ولی او لحد نه زیات کوي نفرت نشینا لحد نه زیات کوي نفرت نشینا احساس پلا رځي زنګیږي ولی خو چې سبب شه پروګرام خیرنه وخت تاسو سره